بسم اللہ الرحمن الرحیم نن موگوتا سوائیو ڈی سی ایل یا ڈیٹا کنٹرول لینگویج سوشیوائیو ڈیٹا کنٹرول لینگویج موگوتا سیویلے چے پنزہ رقم تے ایس کیو ایل منگلرو پنځه قسم ته موږ تاسې ایس کیو ایل لرو چې یو دا ڈی ایس ایل یا ډیټا سلیکټ لینگویج دی دا ڈی ایم ایل ډیټا مانیپولیشن ڈی ڈی ایل ډیټا ډیفینیشن لینگویج او ٹی سی ترانزیکشن کنٹرول د سلور وړه موږ تاسې خبرې ور باندې وکړې اوم کته عملا د دې نتیجه او کار کول نن چې موږ تاسې کوم موضوع وایو ڈی سی ایل یعنی ډیټا کنٹرول لینگویج ډیټا کنٹرول لینگویج د دې په ذریعه سره موږ تاسو ویلې چې کولای شو یوزر ته رائټس ورکو یوزر کریشن ورکو دا ڈی بی اے دا ډیټا بیس اډمنسٹریشن د دې ذریعه سره کولای شو موږ تاسو اجرا کو کچیرې موږ تاسو غواړو یوزر دا جوړ کو نو دا ڈی سی ایل لینگویج په هغه یوزر کې کار کوي چې هغه یوزر ڈی بی اے وي څه شي ڈی بی اے یعنی ډیټا بیس اډمنسٹریټر څه شي ڈیٹا بیس اډمنسٹریٹر تو اوسی کی بیا کولی شي دا یوزر کارو کی او که ڈیٹا بیس اډمنسٹریٹر نه وی دا یوزر دا لینگویج نشي استعمالولای ها ڈیٹا بیس ڈی بی ڈیٹا بیس ڈی بی دا ڈیٹا بیس مخفف ده ها ڈی ڈیٹا بی مانا بیس ڈیٹا بیس اډمنسٹریٹر نو دا نشو کولای موږ او تاسو په سکاټ یوزر کې دا واخلو لاګین کو نو د دې لپاره به موږ او تاسو ڈی بی ای یوزر کنیکټو کوم یوزر به کنیکټو ڈی بی ای یوزر اوس موږ او تاسو دلته باسي کمانډونه اجرا کوو ګورو دا یوزر کریشن د لپاره تاسو کولای شئ دا سټیټمنټ یوز کړئ کریټ یوزر د یوزر د لپاره نوم او دا غنه ورسته ائیډنټیفایډ ائیډنټیفایډ بای یو پاسورډ او اوس ګورو چې دا څه کار کوي رازو دلتا موږ راخلو یو یوزر کریئیټ کو یوزر زغواړم اوسیږي د عبد الله په نوم باندې لیکم عبد الله پاسورډ یو بدري کنیکټیږي نه وبې ګورو چې څه کوي تر هغه پورې بنوایو چې نتیجه هم نه یی لیدلی نو کېدای شي چې دا کنیکټ شي او کېدای شي نشي اوس ګورو ان ویلډ یوزر نیم اور پاسورډ لاګ ان ډی نایډ یوزر نیم یا پاسورډ د غلط نه اوته وای لاګ ان کېدل نه شي ځکه چې موږ د عبد الله په نوم کوم یوزر نه لرو اوس موږ غواړو د عبد الله په نوم یو یوزر جوړ کړو نو موږ باید ڈی بی یوزر نه لاګ ان شو سیس از ا سیس ڈی بی اے ها یوزر نیم دا څه شي سیس از ا اسپل غلط کړای دا سیس ڈی بی اے پاسورڈ 12345 ڈی بی اے پاسورڈ سے مکم انسٹالیشن وقت ورکو سیٹ پیج سائز خدا تنظیم ہو یعنی تنظیم ہو دیتا اس فیل انزور ہوتا چھتا سکرین کلیر کو دا اس ڈی بی یوزر دا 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 دی ڈیٹا بیس مکمل ایڈمنسٹریٹر ہم دا دا فول رائٹ یا فول حق لری نو مگو تا سے چکلا یو آن اس گورو کلا چا مگو تا سے غوارو سو کو یو ڈیٹا بیس جوڑو نو هغه ڈیٹا بیس کې د ملټیپل یوزر ضرورت ده چې یوزر باید اوسیږي بانک کې مثلا یو ډیټا بیس ته موږ درته ویلې مرکزی ځای کې خودل شوی ده احمد کی شیر ده احمد اوس د بانک په ډیټا بیس کې خپل یوزر لري احمد په خپل هغه مشخص ټیبل کې انټری کوي پاس کوي بصیر په خپل انټری لري ځان خپل ډیټا بیس لري په خپل هغه انټری کوي بصیر نشي کولای د احمد ډیټا ایکسس کی احمد نشي کولای د بصیر ډیټا ایکسس کی بصیر یو کې شیر ده صرف انټری پاس کوي یو څه د ډیټ بانک د هغه نه ډیلیټ کولای نشی د ډیټا بیس نه نو زیات کارونه دي نو د یوزر جوړولو نه کله چې موږ یو ډیټا بیس جوړو چې هغه شیر کوو یا نه نو هغه کسر پیسې د ملټیپل یوزر استفاده کوي نو هر یو یوزر چې کاری دغه د پاره به موږ تاسو جدا یو هغه جوړو یوزر جوړو فرض مثلا یو یوزر موږ لاندې د مدیر ده مدیر ته ډیر صلاحیتونه ورکوم دلته د انسټیټیوټ د پاره یو ډیټا بیس جوړوم هر یو استاد سم باید انټری ولري استاد ته صرف دونه زه هغه ورکوم هغه ورکوم چې سټوډنټ ټیبل ته د خپل شاګردانو نمونه ورسي نور نه غواړم چې هغه د ایکسپنس ټیبل کې د ټیچر غرض ولري یا هغه د وګوري یا مثلا نشي کولای چې هغه د انکم یا د عواید یا د سبتنامو په ټیبل کې هغه غرض ولري او فرض مثلا جنرال منیجر عمومي مدیر ته زه د ټول هر څه ډیټا بیس صلاحیت ورکوم چې هر څه وکړي نو دې خاطر نه موږ تاسو یوز ڈی ایس ایل یوز کوو ډیټا کنټرول لانګویج نو اوس موږ اول د یو عبد الله د لپاره یو یوزر جوړول غواړو نو دې یوزر جوړول ډی بی یوزر ته بلاګین شي د دې نه ورسته کریئیټ د دې نه ورسته موږ لیکو یوزر جوړ کا د څه په نوم باندې د یوزر د لپاره به تاسو یو نوم ولیکئ مثلا عبد الله که پاسورډ ورکوي سل فیصد باید ورکوي ائیډنټیفایډ بای
پاسورڈ باب اتبار کے آئیڈینٹیفائیڈ بائی سوشے 1 2 3 مثال اندائی پاسورڈ او 4 5 نا 1 2 3 انٹر او سیمی کولن سوری آئیڈین ڈیفائن غلط کرے دا کریٹ یوزر عبداللہ آئیڈینٹیفائیڈ بائی یو دو درے سیمی کولن نو سوائی یوزر کریٹڈ اوس دا عبداللہ پنوم یو یوزر جوڑ شو نو زو غاڑم اوس دا عبداللہ یوزر کنیکٹ کم نو مرتا کوایم چ کنیکٹ کا سکارٹ کا سکارٹ کنیکٹ ہوں سکارٹ کنیکٹ کی کنا پاس ورڈ ور کوم ٹائیگر کنیکٹ شو کنے شو کنیکٹ زو اس عبداللہ یوزر کنیکٹ اوس عبداللہ پنوم یو یوزر لرو اور کام چ کنیکٹ کا عبداللہ بھائی پاس ورڈ غلط کڑم کنا اور تلی کو چس شے کنیکٹ کا عبداللہ او پاسورڈ یو دو دری چھ انٹر کہوں میں لاگ ان کی گی والے دلیل سدا اوس نہ نہ اوس کو کو نہیں سے دلتا دا گا یوزر چ من گورا دا سنا وے چا پاسورڈ غلط دا یوزر نیم دلتا خ من ویل چنل پاسورڈ گیون پاسورڈ دینا دور کڑے لاگ ان دلتا سو وے یوزر عبداللہ شتا دا گورا یوزر عبداللہ ہز لک کریٹ سیجن پریویلیج لاگ ان ڈینائیڈ لک ستا وے کمبود اگا ال یو سی دا خا لک اف شیلٹر کمبود دا سرپنا لک اف فوڈز کمبود دا غذا لک ستا وای کمبود وای او شو کنا سو شو کنیکٹ او اوس رازو دلتا ور تسلی کما ز دلتا رازم اوس ور تدا اغا ور کوم عبد الله یوزر تا حق ور کوم نمون سرا دا ڈی سی ایل کے دو کمانڈ دی یو گرانٹ اول ریووک گرانٹ په ذریعے سره یو حق چاته ورکو د ریووک په ذریعے سره هغه حق نه بیرته دوباره اخلو زه اوس عبد الله یوزر ته حق ورکوم نو ورته چې گرانٹ گرانٹ عطا کول بخشش کول گرانٹ کا څه شی گرانٹ کا گرانٹ کریئیٹ سیژن ٹو څه شی عبد الله انٹر گرانٹ سکسیڈڈ گرانٹ موافق شو اوس عبد الله یوزر کولی شي کنه کریٹ سیژن یو سیژن د دې ډیټا بیس سره جوړه ای ته کلا کنیکټ بس تا دې ډیټا بیس تر مونږ یو سیژن یو ته بات کوي ټول کوم شي کریټ سیژن دې سیژن جوړول اوس دلته مونږ او تاسو له دې سره ارتباط کیو کته ویب سایټ خلاصې ګوګل خلاصې www.google.com په بیک کې تاسو د ګوګل تر مونږ یو سیژن کریټ کیږي ته دا سره کنیکشن اخلي نو دلته یو سیژن کریټ کوول دي نو اوس عبد الله یوزر کنیکټ کېدل شي مخکې له دې نه شو کېدل ښا اوس که زرا شم کنیکټ کا عبد الله اور تے پاس ورڈ یو دو ادری انٹر کنیکٹ مخ کے نہ کنیکٹ دے زکہ تے اگا حق نہ درلو دے نو اگا یو تاسو یوزر چ سکارٹ لا کی پدی مانا اگا یو اول نے یوزر لا کی کنا نہ خلاصی نو ہدف ادا دے چ اگا یوزر سو شاید حق دا کریٹ سیجن حق نہ لری تبا کا کریٹ گرانٹ کریٹ سیجن ٹو سکارٹ دی یوزر دا بد دا حق ورکے اس عبد الله یوزر خو جوړ شو خو عبد الله یوزر کم ٹیبل نشی جوړه ولا زکدا اڈمن نہ دا حق نہ لري اوس ګورا کریئیٹ ٹیبل دا امپلائی پنو باندې ویلیوز قوس خلاص یو یو فیلڈ آئی ڈی ڈیٹا ٹائپ اس او سی کی نمبر کاما بل فیلڈ دا او سی کی دا ای نیم ایم پی قوس خلاص فیلڈ دا او سی کی دا آئی ڈی ڈیٹا ٹائپ نمبر کاما بل فیلڈ او سی کی وار 4 2 صحیح دا غلط دا غلط دا نوم فیلڈ نوم ور اوکے نیم پھر دا نوم زوری دے امپلائی پنو مان دے ڈیٹا ٹائپ سی ور 4 2 ہاف 20 50 30 یار سونے چلی گیا بس خپل خو خدا رازو ور تلی کم جس شے جاب ڈیٹا ٹائپ ور 4 2 قوس کلاس 10 او کاما ور تلی کم جس شے سیلری ڈیٹا ٹائپ نمبر دالی کم قوس 1 او سیمی کولن انٹر کوم دازن چې دازن انټر کوم دازن نو وایته کوم سټېټمنټ ده غلط ده بل شایدا مونږ ته سوای ان سفیشنٹ پریویلیج ته دا حق نه لري چې ته سو کې ټیبل جوړ کې دا یو عبد الله یوزر زه یو تفتیش جوړم یو یوزر جوړم چې هغه څه شي فقط تفتیش وکړي ډیټا بیس کې سرچ وکړي کې ټیبل نه بخینې جوړي دا حق نه ورکوم فقط د خلکو چې جوړ شوی ټیبل نه دی هغه وګوري یو نفر دا هغه حق زده نه ورکوم دی هغه یوزر ته نو اس دا یوزر هم داسې حق نه لري دا اول نه دا یوزر فقط دونه حق لري چې ډیټا بیس سره کنیکټ شي نور هیڅ کوم حق دی نه لري نشی کتلای سلیکټ کا سټیرک فرام ای ایم پی دی ایم پی ټیبل نه ډیټا راوخله ایم پی خو په دې کې خپل نشته دا سکارټ ټیبل نه ګوري
نور ته وایي چې سلیکټ کا څه شی اسټیرک فرام سکاٹ ڈاٹ ای اے پی. دا یوزر هیڅ حق نه لري, بالکل په هیڅ ځای کې هیڅ نو حق نه لري, فقط کنیکټ شو. فقط څه شو؟ کنیکټ شو. یوزر دې جوړ کړو, خو وروسته دی ته تا رائټس ورکوي چې کوم کوم کارونه وکړي. یوزر دې جوړ کړو, کوم کوم کار کوي. نو زه هم چې دا ګوره کریئټ کا ټیبل صحیح ده کنه, دا سټوډنټ په نوم باندې قوس خلاص آی ڈی نمبر کاما اس نیم ورچار 2 of 20 دا قوس باندې نه جوړي, انسفیشنٹ پرویلیج وای حق نشته. دا نو دا ڈی بی اے دا حق لري چې دته دا رائټس ورکوي. اوس ګورو چې څنګه کولای شو ڈی بی یوزر دته رائټس ورکړي. اوس ګورو د په دې ځای کې موږ تاسو دا موضوع ولیده چې دا نشي کولای چې یو ټیبل جوړ کړي. زه ڈی بی اے نه دا حق ورکوم. نو اول به زه ڈی بی اے کنیکټ کوم. کنیکټ سیس سیس ڈی بی اے پاسورډ هم ورکوم او انټر کوم. کنیکټ شو د دې نه وروسته زه اوس دا حق ورکوم د ټیبل جوړولو. نو ورته لیکم چې گرانٹ کریئیٹ ٹیبل ٹو عبداللہ. عبداللہ یوزر تا دا ٹیبل جوڑا بولا حق ورکا سوائی گرانٹ سکسیڈ. عبداللہ یوزر نو کولے شی چاہا ٹیبل جوڑ کی بل کارنے شی کولے فقط سا کولے شی ٹیبل جوڑا ہوئی شی. او سر ازم گوتا سے دل تا گورو رکھ لو دا کنیکٹو لگ سبر وگے عبداللہ پاسورڈ 1 2 3 اوس راځو په دې ځای کې زور دلی کوم چې کریئیټ کا ټیبل. ټیبل جوړ کړه ایم پی نه دا ټیسټ په نوم باندې قوس خلاص آی ڈی ډیټا ټایپ سی نمبر کاما ای نیم ورچار 2 قوس خلاص 20 کاما جاب ورچار 220 کاما سیلری ډیټا ټایپ نمبر قوس 1 او انټر. وای اشتباه کړی ده کوم ځای کې هم غلطی کړی ده. ځل مونږ ته نه وایي چې حق نه لري. اشتباه کړی ده کوم ځای کې هم اشتباه کړی ده. آی ڈی ډیټا ټایپ نمبر نیم ور چار 220 کاما جاب ور چار و آر پاتې ده. نو دلته مونږ سره څه پاتې ده؟ آر پاتې ده. آر مخته ور کړی ده ور چار 220 اوس ورته هم په دې نو ټیبل جوړ کړه. سوائی نو پریویلیجز آن ٹیبل سپیس یوزر ٹی دا زلد سے نوائی چھے مخی سوی ایرر رکاو انسفیشن پریویلیج چھے حق نلاری بیخی حق تا نلاری. دا زلوائی نو پریویلیج تا حق نلاری دا ٹیبل سپیس کے دا ٹیبل تی جوڑی گی دا ٹیبل سپیس چھے دا زائی نیسی کنا دا ڈیٹا بیس کے زائی حق نلاری چھے زائی نلاری پا ڈیٹا بیس کے نو اس بدتا منگو تا سی دا ٹیبل دا پارا سپیس ورکو پوشوی. نو ورته راځم لیکم چې کنیکټ کا څه شی کنیکټ کا سیس از ا سیس ڈی بی اے. اس فرق نه کوي. اوس راځو دلته مونږ وتا سه زدا زل دي ته د ټیبل سپیس ورکول غواړم. نو ورته وایم چې ګرانټ کا څه شی ګرانټ کا کریټ کریټ نه کریټ کوول شي چی شي یوزر شي ورا گرانٹ کیا اور طریقہ ما انلیمیٹڈ ٹیبل سپیس ٹو عبداللہ انلیمیٹڈ سپیس ورک جے سونے پخشی جوڑ دی کے انلیمیٹڈ اب غلط کڑے دا دو این ایم ورک دی نی گرانٹ کا انلیمیٹڈ ٹیبل سپیس ٹو عبداللہ عبداللہ یوزر تا دا ٹیبل اجازت ورک گرانٹ سکسیڈ او سپیس ہم لری. اوس کا عبداللہ یوزر کنیکٹ شی نو هغه کولای شي یو ټیبل سو کی بدون د کم مشکله دی. صحیح شو دا کنیکٹ شو دی. اوس زرا سم یو ټیبل جوړم کریئیټ کا ټیبل دا امپلای په نوم باندې قوس خلاص یو فیلډ دی دا آی ڈی بل دی نه ډیټا ټایپ دی سو سی دی نمبر کاما بل فیلډ دی او سی دی نیم ډیټا ټایپ ور چار 220 کاما جاب ورچار 2 قوس خلاص 20 کاما سیلری ڈیٹا ٹائپ نمبر قوس بند او انٹر ٹیبل کریئیٹڈ. اوس دغه یوزر دونه پیدا کړ چې ٹیبل جوړ کی او دا کار وکړي. اوس راځي ڈسکرایب کا ایم چې شه دا امپلای دا کنه ایم پلا
اپلای دا دوین ټیبل جوړ شو کنه اوس کدی غواړی دی ته ویلیو انزرټ کی وو ورو چې دای کوي شي کنه شي کوي انزرټ انټو ایم پی امپلای انزرټ انټو امپلای ویلیوز قوس خلاص کم ویلیوز نمبر 1 1234 کاما نوم خان کاما جاب کوک کاما سالری 8000 دا ویلیو صحیح دی انټر کو پرو سه وکړل نو زکه دا ټیبل د خپل سره وکړل ته دې حق دی څنګه یو ار دې ټیبل او هغه په ډېر پریشان ورکوي دا نو ته څه کوي کار دې څه هم دا وغواړي نو نو سر ډیټا بیس غب شپ دا کولې شو موږ وتا سه چې دا اوس کولې شو سو کی یو ټیبل جوړ کی اوس ګور اصلیت کا سټریک فرام امپلای دای فول حق لري چې دغه ټیبل باندې زګا دا خپل ټیبل خپل جوړ کړي نه هر سکار په دې ټیبل کې دی کولای شي اوس بل موضوع ته موږ وتا سره نو په دې سټیټمنټونو خو پوه شو چې ګرانټ کریټ یوزر دا سټوډیږي ګرانټ کریټ سیژن سیژن ته حتمی ورکې ګرانټ کریټ ټیبل دا به فاخ ورکې ګرانټ انلیمیټډ سپیس دا به ورکې خو اوس دا د ویو جوړولو حق نه لري ویو نشي جوړولای کچیر زه غواړم چې دا د ویو جوړ کړی شي اوس ګورا سکاټ یوزر ما وتا لیدلې ده کنه زه سکاټ کنیکټ وم او ګورا کنیکټ کا ما وتا ویو پکې جوړاو نه کېدو بیا یوزر جوړ کړی کنه پاسورډ یې چی شه دا ټایګر ټایګر اوس راځم تلې کوم چې څه شی وکا کریټ کا ویو د نوم دا کریئٹ کا ویو کریئٹ کا ز سکاٹ یوزر لرم تو اس پر نزانہ زانہ لگے گا ز سکاٹ یوزر لرم یہ ویو پہ کی جوڑ ما سالیک سٹارک فرام ای ایم پی دا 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 سیٹ پیج سائز آو درے زرا سیٹ لائن سائز درے زرا دل تا ایمپلائی لرم دا ایمپلائی زیو ریپورٹ جوڑا والا پاڑا ما سکاٹ یوزر دا دا غوڑا میں ریپورٹ جوڑتا ما نو د دې نه چې څو کارمند لرم او څو نه ماشو نه اخلي نو سیټ ریپورت کریټ کول غواړم نو زور دیم چې کریټ کا ویو ویو جوړه کا د څه شي په نوم باندې د ریپورت په نوم باندې د څه په نوم ریپورت قوس خلاص صحیح ده نه از ا سلیکټ ورته لیکو چې سم اف یا اول کاونټ کما کاونټ اف امپلای نمبر از ا total employees comma sum of salary as a total salary from emp dame jodka insufficient privilege scart user do haq na lari cha scart user view jode ki دوی ده حق نه لور کله ده فقط کولی شي ټیبل جوړ کی ویو نشي جوړولای نو زه غواړم چې سکاټ یوزر هم ویو جوړ کی نو د ډی بی ای طرف نه بزدار رائټس ورکو رازو کنیکټ کو سس از ا سس ڈی بی ای دالی کو او پاسورډ یو دوه درې سلو پینځو اوس زرا زم دلتا ګرانټ کول غواړم نو تا چې ګرانټ کا کریئیټ ویو ټو چاته سکاټ ګرانټ سکسیډ اوس کولای شي سکاټ یوزر هغه ویو جوړ کړي زه یو ځل سکاټ کنیکټ وم ښا سکاټ سکو کنیکټ وو کنیکټ کړ چې شه سکاټ پاسورډ یم ټایګر اوس هغه سټیټمنټ لیکم اده ویو ویو کریټ اوس سکاټ یوزر کولای شي ویو کریټ کیا سلیکټ کا سټیرینګ فرام کمز ای سکاٹ سکاٹ ہاں ریپورٹ انٹر پورا پنزل اس نفر کامن درو دادا خو عبداللہ یوزر تر اوسا پورے ہم دا حق نہ لری چاہا ویو جوڑ کی کنیکٹ کا عبداللہ انٹر پاسورڈ ہے یو دو آدھرے اس گو ردائی ویو جوڑے کریئیٹ کا ویو آزا اے بی سی ہاں سو کریئیٹ کا ویو دا اے بی سی کنم بانے آزا سلیکٹ کا sum of salary from sum of salary as a total salary from employee نو دا چې دا لیک انسفیشنٹ پریویلیج عبدالله یوزر دا حق نه لري چې دا دی ویو جوړ کړي
نو زه دا ویډیو جوړول غواړم چې دا حق ورته ورکم. نو کنیکټ کا سیس از سیس ٹی بی اے انټر پاسورډ یو دوه درې څلور پنځه او دام راواخیست. اوس راځو ورته وایم چې ګرنټ کریئیټ ویو ٹو عبدالله دالیکو اور انٹر کو گرنٹ سکسیڈیڈ. اس کا والے شی عبداللہ یوزر ہم ویڈیو کی کنیکٹ کا عبداللہ کنیکٹ کا عبداللہ اور پاسورڈ یو دو درے دا زلامہ اور کمنٹ چلو مچی ویو جوڑا کا ویو کریٹڈ دا زلدہ حق لری سکارٹ یوزر اس ویو جوڑا ہوئے شی کنی شی جوڑا والے سکارٹ ویو جوڑا ہوئے شی زم چې دا سکارټ د نور ویو جوړ نه کی دا حق بیرته نه واخله دا سکارټ نه دا حق زه غواړم بیرته واخله. نو د ریو کمنډ سره موږ تاسو کولی شو دا هغه یوزر تم چې رائټ سور کړی دی هغه بیرته دوباره ته نسو کو لاس تراو رازم ورته لیکم چې څه شي ریو کړه اول کنیکټ سیس ازا سیس ڈی بی اے پاسورډ یو ورکو او انټر کوو اور اس وقت ہم چھے ریووک کا ریووک چی شے ریووک کا کریئیٹ ویو نور چی بولی کم نور سے بولی کم ریووک کریئیٹ ویو فرام ٹو عبدالله مینا فرام عبدالله دلتا با فرام ورکے ٹو نوارکے فرام سکارٹ انٹر ریووک سکسیڈ نور سکارٹ یوزر بیا ویو نہیں جوڑا والے خان کنیکٹ کا سکارٹ پاسورڈ ایم ٹائگر اوز ذرا زم دل تو ورتلی کا مچس شیو کا کریئیٹ ویو ویو جوڑا کا دا سی ڈی بی پنم باندے آزا سیلیکٹ کا مارکس آف سیلری فرام مارکس آف سیلری آزا ہائی سیلری فرام insufficient privilege دا حق نه لري. سکارټ یوزر لاګین کېدلی شي که نه شي لاګین کېدلی دا اور کل ما دلته انسٹال کړی سکارټ اور چاته معلوم دا راځي پاسورډ ورکې او لاګین کېږي. زه هم چې سکارټ یوزر دی نور لاګین نه شي یا د سکارټ یوزر نور کنیکشن نه شي وده نه شي کولی چې سکارټ یوزر استفاده وکړي. اوس ګوره کنیکټ شو که نه زه ڈی بی اے ته ځم سیس ازا سیس ڈی بی اے کنیکټ کنیکٹ سیس از سیس ڈی بی اے پاسورڈ ایم ورکو چا ہر سے پاسورڈ بھی او دا ضرور توائے مچے ریووک کا کریئیٹ سیجن فرام سکارٹ وائے سسٹم پریویلیج از ناٹ گرانٹیڈ ٹو سکارٹ گرانٹیڈ نشو ولی سیجن خوب ہم سپل نہیں غلط کرے کریے توائے جی سو کا ریووک سو کا ریووک کریٹ سیجن فرام ولی اس ای ڈبل اس پر اجی پاہم مولی کرانا گئی کنے اس ای ڈبل اس آئی بھائی فرام سکارٹ خا ریوک پریویلیج دا سی شین دا خا آغا خوبو نشو اس گورا زغارم چے عبداللہ یوزر دے لے خیر ہو گورا ماغی کٹیبل نا جیم چیاری کٹی دی اس گورا زر آزم ارتلی کما چے کریئیٹ کا کریئیٹ کا سو کول نکی یار سکی گی کریئیٹ کا سشے کریئیٹ کا کریئیٹ نکا ریووک ریووک کس شے کریئیٹ سیجن فرام سوک عبداللہ ریووک سکسیڈیڈ نا گو ردا خوشو دا سکارٹ لے دیکھوں ریووک کریئیٹ سیجن فرام سکارٹ نو سکور یہاں دا نکی گی ولی چھ دا من پہا وقت کے دا لاکھ نمیستلے دا کنا او اسم کی گی
ورستل دی یو بل طریقه زموږ او تاسو هغه امپلیمنٹ کوو کیسکیډ طریقه دا کټیبل او ډیټا یې هم تر نن صرف نظر کی او دار حق ته نسو کو لری کولای شو اوس ګورم چې کله یوزر رخلو کم یوزر غواړو چې هغه کو ابزر نیم عبدالله او پاسورډ هم چې شه دا یو دوه درې دا وینې لک کریټ سیژن دا حق نه لري چې دا لاګن شي یو نفر راځي ما سره کمپنۍ کې کار کوي یو دوه میاشتې بعد وروځي د هغې یوزر سره لاکومه د سنی چې بله ورځ راشي باید که ټول اطلاعاتو دا شیانو ته لاسرسی ولري هغه حق ته نه بیخي بنده وکړه نو کولی شو موږ او تاسې دې ذریعې سره دا ریووک کو او بیرته هغه څه کو ګرانټ کو او هغه ریووک کو اوس نو هغه سکارټ یوزر که چیرې تاسې هغه اول وخت کې هغه نه کوي لاک نه ونه بس کولی شي دلته راشي د دې ځای نه انلاک دی ښه ورته بیا ورته څه لیکم یوزر نیم چې شی زه ڈی بی یوزر نه کنیکټ کوم سیس آزا سیس ڈی بی اے پاسورڈ 12345 او اوس ورته لیکم چې الټر کا سالټر کا یوزر کم یوزر ها الټر کا یوزر کم یوزر سکاٹ ورته وایم چې لاک سکاٹ دا کار کې کینې سور کا مسنگ اور انولڈ اپشن alter user scott unlock command kar ke kane ke unlock chishe scott ha badin command nista ma sahi de grant to revoke sara kawle shmo go ta si soko aga ndari ko de ta haq te na waqtu aw ya baratun ke uraz inshallah pa nur mawzato khabari sara ko jis shi